وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان د شمالي وزیرستان خړ کمر واقعې متاثره کسانو لپاره د امدادي پیکیج اعلان کړی دی. صوبایي حکومت به واقعې کې مړ شوي کسان له 25 لکه او زخمیانو له 10 لکه روپۍ ورکوي. وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان شمالي وزیرستان علاقې خړ کمر کې شوې واقعې متاثره کسانو لپاره د امدادي پیکیج اعلان کړی دی. په دې موقع وزیر اعلی ویلي دي چې پښتنو په نوم سیاست کوونکي خلک پښتون قوم دوباره جنگ ته دننه کولو ناکام کوشش کوي، کوم چې هیڅ صورت کې قابل قبول نه دی. وزیر اعلی واقعې کې مړ شوي کسانو له 25 لک او زخمیانو له 10 لک روپۍ اعلان کړی دی. وزیر اعلی په دې موقع دا خبره واضح کړه چې نن قبایلي سیمه کې ولس پاک فوج او د سیکورټي ادارو د قربانیانو په وجه امن قائم شوی دی. ولې د امن قرار ساتلو لپاره حکومت خپل عملداری قائموي. وزیر اعلی ویل چې دا وفاقي او صوبایي قیادت پښتنو سره دی او قیادت د پښتنو مسلو حل کولو کې مکمل سنجیده دی. وزیر اعلی زیاته کړه چې د 10 میاشتو په مختصر مدت کې قبایلي ضلعو مسلې حل کړي شوي دي. وزیر اعلی زیاته کړه چې تاریخ کې پړومني ځل د 10 میاشتو موده کې قبایلي ضلعو ولس لپاره د مفت صحت سهولیات، ځوانانو له د سود نه بغیر قرضو فراهمي او 20 زرو نه زیات خاصه دار او لیویز په پولیس کې ضم کول د موجوده وفاقي او صوبایي حکومتونو قبایلي ولس لپاره د مخلصانه جدوجہد ثبوت دی.